ژوند او زده کړه. درنو اوریدونکو السلام علیکم. کمپیوټر ته چې زما همیشنۍ همکارې تا ته هم سلام. وعلیکم سلام. ودی نویل چې په اوله برخه کې څه لرو؟ دا دی روښانه به یې کړم. لبنیات خرڅوي لکه 50 روپۍ او زه خرڅوم په 50-50. خلک له لبنیات نه نیالي او ما نیالي. دا کس د شیدو په اړه غږیده. هو، ته هم د شیدو په اړه یو جالب مطلب راته پیدا کړه. سمه ده، په دوهمه برخه کې څه لرو؟ ته د دې کس خبرې واوره. بیا مې فکر وکړه چې صبح ایران ته څه ورځې، بیا ما لاشه د برق یو کورس تعقیب کړه. بیا مې شپږ میاشتنی کورس ووی، نظري مې هم ولوسته، عملي مې هم نور زده شوه. د برېښنا د لینونو غځولو په اړه غږېد، که څنګه؟ بلکل. کمپیوټره د سولري یا لمریزې برېښنا د تولید د مرکز په اړه معلومات لرې؟ کمپیوټره، دا د بام په سر چې کومې لمریزې شمسۍ دي دا ښیې؟ هو، زه به په افغانستان کې د لمریزې برېښنا د تولید د ستر مرکز په اړه معلومات درته ولټوم. ښه کار کوې کمپیوټره. زه او اوریدونکي په تمه یو. په پای کې د یو ځوان کیسه لرو چې د زده کړې لپاره کابل کې ژوند کوي او هره ورځ سهار د کار لپاره یو ولایت ته تګ او راتګ کوي. دا چې څه کوي وروسته به یې واورو. په هیواد کې د څو لسیزو جګړو له امله د نورو ستونزو تر څنګ د افغانانو اقتصادي وضعیت هم ټکنی شوی چې په ډیرې سختۍ سره یو څوک ځان ته کاروبار پیدا کوي تر څو کورنۍ ته عاید ترلاسه کړي او خپله ګزاره ورباندې روانه کړي. د ډیرو خلکو دې ته فکر نه رسیږي او یا خدا کار نه کوي چې له چاپیر منابع وګټه واخلي او د موجوده توان او وسایلو په مرسته ځان ته د کار پیدا کولو زمینه برابره کړي. خو بل لوري ته داسې کسان هم شته چې له بیکاري وروسته یې په دې اړه فکر کړی چې څنګه له خپلو امکاناتو ګټه واخلي او له لږو پیسو ځان ته د کار پیدا کولو په اړه فکر وکړي. زموږ همکار مصطفی نصرت له همداسې چا سره غږېدلی. دا چې څه کار کوي په ګډه به واورو. درنه وردونکو، زه د کابل ولایت د کوټ سنګي سیمې ته راغلی یم. دلته یو کس دی چې تازه د غوا شیدې کور په کور ګرځوي او خرڅوي یې. د ده نه به د خپل کاروبار اړه باندې پوښتنه وکړم چې آیا دا کار د دې لپاره څومره ګټور تمام شوی؟ ځان راوپیژنئ او بیا د خپل کاروبار قصه راته وکړئ. زما نوم بای محمد دی، د کابل اوسیدونکو، د قلعه بادرخان. ما تصمیم ونیو چې څو پورې داسې بیکار وم. زمونږ کلي کې داسې یو فارم و. بیا هماغه ځای نه ما اوله ورځ کې یو منشودو مې واخېست او په کوچزنګي علاقو کې مې خرڅوله. مخکې مو څه کار کولو؟ مخکې ما د اشپزي کسب درلود. زه اشپز یم په اصل کې. بیکاري زیات شو، بیا دا تصمیم ونیولو چې باید یو څه کاروبار باید وکړم. اول مو د څومره افغانۍ نه د کار شروع کړ؟ اول 300 افغانۍ چې یو من شودو شو. فضل خدای هغه کار کامیاب ووته. 300 افغانۍ چې تا یو من شیدې واخیستې، هغو څو پایده درته جوړه کړ؟ په 300 یو من کې 50 روپۍ پاتې کېږي. څه وخت ځئ، څه وخت یې اخلئ، څه وخت یې راوړئ؟ زه سهار وختي منځ نه چې پاسېږم زما فارم نه شودو اخلم او مستقیم کوم علاقې چې خرڅېږي عمال ته راولم. تو بوجو پورې دا شودو می خرسیگی اوس په سلور من باندې رسیدې لیلی. اوس سلور من خرڅوي؟ او سلور من خرڅوم. وسایل دې څه دي؟ یو بایسکل می ده او یو بوشکا دي، یو ترازو دي، یو لاسپیکر دي. دومره وسایل دي. اوس د ورځې څومره درته پکې ګټه پاتې کیږي؟ درینیم سلور سو روپی ما ته پاتې کیږي. کله چې خرڅ نشي شده غوسره څه کوي؟ دومره زیات پاتې کیږي نه، یو کیلو، دوا کیلو، تر 3 کیلو پاتې کیږي. هغه بیا کوټه ولما هلته مستی جوړو. کور په څنګ کې یو وړوکی دوکان دی، بیا هلته به یې خرڅوم. تاوان نه راځي. څه ډول یې خرڅوئ؟ کوڅو کې ولومه، بیا لاسپیکر باندې آواز ورکوم چې شیر بګرین شیر، 100% شیر ګاوی. بیا ټول خلک پوهېږي شودو والا راغلم چې څومره ضرورت وي راځي شودو والی. دلته لبنیات پروشیم ده او تا دلته راوړې، هغوی د لبنیات پروشنې ولې نه اخلي؟
هماغه سي چې فارم راولم هماغه سي خرڅوم سه ملاوت نکوم سه دوکه بازی نکوم جوش نه ورکوم چې هغه نه قیماغ واخلم یا بل شي ام د سه سوچق شود خلکو ته رسوم زکه خلک منه علي لبنیات خرڅي لکه 50 روپی او زه خرڅوم په 50 خلک له لبنیات نه علي ومانه علي د قصره توکي چې دغه کاروبار د تاسو په ژوند باندې څه تاثیر کړی دی؟ الحمدلله دغه کار ماته ډیر ګټه وکړه، ځکه چې مانه د احتیاجي او متعدګي له هر څه نه بچ کړه. الحمدلله په ورځ کې تقریبا 300-400 ما ژوند لپاره ډیر ښه مناسب کار کوي. سهار 8 بجو پورې زما کار خلاصیږي، ډیر کم وخت باندې الله پاک ماته 300-400 روپۍ راکړي. زما د ژوند هر څه مشکلات برابرېږي، نور بېګا پورې اوزګار ناست کار الحمدلله مخت کېږي، ځکه چې صداقت او راستي کار کوم. چې زما نه شودو علي کور کې په دسترخوان مې مونږ تا ته دعاګانې کوو، چې ځکه مونږ ډېر شودو هر ځای نه مې راولې، خو خدا قصدې شودو چې ته راولې څوک نه راولي، له الله ناراضي او له خپل کاروبار ناراضي یم. درنو اورېدونکو، دلته یو کس دی د مشتری هم دی، د دننه به هم وروچی ولې له څخه شي دی اخلي. نسمه محسن استک بشه زمانو محسن دی، زه د دې بلاک اوسیدونکی یم. دا کس هر ورځ شودې راوړي او پلوري، د نورو دوکانونو په نسبت یې شودې تازه او خالص دي. مونږ ته تر اوسه پورې کوم ستونزه نه ده پیدا شوې. کمپیوټر د شیدو پاړه د معلومات تکمیل کړل. هو، دای عکس دی. کمپیوټر دا خو دی و ګلاس شیدو او د بادام انزور دی. هو، دا شیدې له بادام او لاسترازی. څه؟ د بادام او څه شیدې لاسترازی؟ رنگ خو بادامي نه دی کمپیوټر. د نورو شیدو په څیر سپینې دي، خو له بادام او جوړیږي. یار کمپیوټر جالب معلومات پیدا کړي وو. خامخا به ګټه هم لري کڅنګه. هو، عضلات پیاوړي کوي، د پوستکي ځلا او د سترګو دید هم زیاتوي. مننه کمپیوټر. درنو اوریدونکو، تر دې دمه مو په دې اړه خبرې کولې چې یو څوک څنګه توانېدلی چې له بیکاري وروسته یې په لږو امکاناتو ځان ته مصروفیت پیدا کړی و. بل لوری ډیری داسې کسان هم شته چې نه دي توانېدلي تر څو ځان ته کاروبار پیدا کړي، نو اړ شوي چې بهرنیو هیوادونو ته په ناقانونه توګه د کار کولو لپاره سفر وکړي. د پیسو د لګولو سره سره یې په لارو زیات تکلیفونه هم ګللي. یو شمېر د بار بار تګ راتګ څخه وروسته په دې فکر کې شوي چې تر کومه به دا ستونزې او تکلیفونه ګالي، نو ځکه یې د یوې حرفې یا کسب زده کړې ته مخه کړې تر څو همدلته ځان ته کاروبار پیدا کړي. زموږ همکار له همداسې وچا سره مرکه کړې ده. دا چې کوم کسب یې زده کړی او څومره ګټور ورته تمام شوی په مرکه کې به یې واورو. نوم رحمت الله دی، زه د برق تعمیراتي کار کوم. مخکې د څه کار کولو؟ د دې نه مخکې مې داسې خاص کسب نه لرله. بازار کې مې دوکان لره، دوکان مې بیا خرڅ کړه، بیا څو وارې لاړم ایران ته، په ایران کې مې کار کړه، بیرته راغلم، بیا دلته بېکاره ومه او تلم او راتلم به. ژوند ډېر سخت و. ما هغلته به مې چې کوم کار وکړه، کله به پیسې را وختې، کله به را ونه ختې، بیا به را د مرد شولو. په لیارو به چې دوزه تللوم ډېر مشکلات به و، د مرګ خطر به و. سو وار تللی ما، خو داسې خاص پیسې ما نه دي راوړې، بېرته به خپل وطن ته مجبوره شوم. څنګه د فکر ته راغله چې ته د برق کاروبار زده کړې؟ په کندهار کې یو شپهخانه جوړېدله، په هغو کې ما پلار مدیر اداري وه. زه ما ته چې د برقیانو سه ته شاګردي وکړه، د برقیانو سه ما یو کال شاګردي کړې وه، 85% کار مې زده و. بیا مې فکر وکړه چې سو به ایران ته څه ورځې دا مشکلات به وینې، بیا ما لاشه د برق یو کورس تعقیب کړه. بیا مې شپږ میاشتنی کورس ووې، نو دغه نو وروسته مې خپل کسب ته ادامه ورکړه تر اوسه پورې. د کورس مصارف دې څه و؟ کورس مصارف هم د میاشتې 800 روپۍ پیس اخیسته، نور روزانه 80 روپۍ 70 روپۍ کرایه مصرفېده، نور داسې خاص مصارف نه لرل. دا دې د کومه کولې؟ دا خو د وړونو او د پلار ملاتړ را سره و د کور نه. مشتریان څنګه ځانته پیدا کوي؟ یو چاته چې ښه کار وکړو، د هغو په خوښه باندې کار ورته وکړو، هغه مو بیا شماره اخلي، بل هم ساعت ورکی، بل دوسی چې کور جوړي. کله چې د بهرنیو ملکونه راګرځېدلې، دلته د کاروبار په اړه درته وایه، بیکاره پاتې شوی نه بیکاره شوی څه ډول؟
په دې لسو دولسو کالو کې په کال کې یو خو په ژمي کې موږ بیکاري وي، بعضې خلک په ژمي کې هم کار کا، د ساختمان شي چې واچوي چې سیمټ یخ ونه وي د موږ کارونه کېږي، نور داسې یوه میاشت دوې میاشتې بیکاري موږ په کال کې لرو، نور نه وي بیکاره شوي. تاسو چې مخکې بهرنیو ملکو ته په ناقانونه توګه تللی، اوس په خپل هیواد کې د برق کاروبار کوئ، یعنی لاین کشیم زده کړئ، هغه کار هم څنګه و ده کار هم څنګه دی؟ بهرنیو ملکو ته به په ډېرو مشکلاتو تللو، پیسې به مو خوړل کېدلې. په خپل ملک کې کار چې موږ کو چار څومره ستړي شو، بیګا چې خپل کور ته لاړ شو دامه مو جوړه سي. د ما په ژوند کې ډېر تغیرات راوستلي، د ما مشکلات ټول حل شوي دي، د خپل قسم نه ډېر راضي یم دلته الحمدلله. کوم قرضونه چې په ما وو، کوم مشکلات چې زه ورسره مخ ومه، هغه مې ټول حل کړي دي. یو څه پس انداز هم لرم، یو وړ موټر مې هم ځان ته پکې واخیسته. د خارج نه همدلته د ما کار ډېر ښه دی، او د دې تر څنګ یو دوه شاګردان هم لرم، هغو ته مې هم پایده رسي او هغه هم دغه کسب زده کولی شي. دلته د رحمت الله یو مشتری هم دی، زه به د ده نه هم وپوښتم ځان را وپېژني او د رحمت الله د کاروبار په اړه راته ووایي. زه احسان الله احسان یم. زما د کور ټول ویرنګکاري یې په ډېره ښه توګه کړې، او زما له ادرس نه یې هم ډېر کارونه کړي، او د تلیفون شمیره مې یې نور ډېرو کسانو ته ورکړې، او د هغوی کارونه یې هم کړي. کمپیوټر هغه د لمریزې برېښنا د تولید مرکز معلومات تکمیل کړل؟ هو، دا یې عکسونه دي، له فضا څخه اخیستل شوي دي. اوه، دا خو له الوتکې اخیستل شوي دي. ښه، دا ووایه دا مرکز چیرې دی؟ د افغانستان په کندهار ولایت کې. زموږ ګاونډی هم همداسې یو سولر لري چې څو ګروپونه، تلویزیون او د بدپاکې کار هم ترې اخلي. دا په کندهار ولایت کې د کوم سولاري برېښنا د تولید مرکز چې دی څومره برېښنا تولیدوي؟ دوه فازه لري. لومړی فاز 15 میګاواټه برېښنا تولیدوي. له دا ډول برېښنا څخه په افغانستان کې ښه ګټه پورته کیږي، ځکه دلته لمر څه ناڅه ډېر دی. مننه کمپیوټره. درنو اورېدونکو، اوس د کیسې واره رسېدلی دی، په ګډه به واورو. من نصرت الله ده، د لوګر ولایت ننګرهار پوهنتون زراعت پوهنځي څخه هم فارغ شوم. هغې نه وروسته چې زما ډېره علاقه او ذوق مې له طبي ټکنالوژي سره و، نو یو شخصي پوهنتون کې ما خپله کړه شروع کړله. نو دا نه د 5 سمستر ده روان ده. روزانه لوګر ته ځم او بېرته راځم، کار هم کوم، تر څو سې خپل فیس، لارې، مصارف او کوتاه کرایه ترې بوت کړم. 2 ساعته، 1.5 ساعت داسې پیاده مزل هم کړی، تر څو سې موټر پیدا سي. د توغابا ساحه کې اکثر وخت موټر نه وي، شپې له خوا نه کمی د مزنګه پورې م پیاده کلایم. سې ډېر ځلي داسې سوی دي چې شپې ډوډۍ به نه خورو، سهار ته به دا کرایه 2.5 مې وویل. خپله مې هر څه خرچه د فیس، مصارف او مثال پوهنتون، لیلیک، دا ټول ما خپله کړي دي. کور ته مې هم زحمت نه ده ورکړی چې تر څو هغوی پیسې راکړي یا کومک وکړي، نو ټول ما خپله خورۍ کړي دي. قدر من اوریدونکو، تاسو په خاوره کې زرخ پرونه واوریده چې یو کس له خپل شته امکاناتو په کمو پیسو ځان ته کار پیدا کړای وو، چې هر ورځ یو مقدار تازه شیدې اخیستې او د بایسکل په وسیله یې تر کورونو رسولې او پلورلې، او څه عاید یې هم لاسته راوړلو، له خپل کاره خوښ وو. بل لوري ته مو داسې کس خبرې هم واورېدې چې بار بار بهرني ملک ته په قاچاقي یا ناقانونه او خطرناکو لارو تللی او له دې کاره لاس په سر شوی وو، او د برق د لاین کشۍ مهارت زده کړی وو چې له خپل کاره خوښ وو او اقتصادي ستونزې یې څنه څه حل وې. که تاسو هم له خپل کاروبار څخه خوښ یئ او ګټورې اقتصادي تجربې لرئ، نو زموږ له همکارانو سره د ټلیفون په دې شمېره شریکې کړئ: 0420501501، او که انټرنیټ ته لاسرسی لرئ، زموږ دا او نورې ټولې تعلیمي خپرونې په tajala.if کې هم لوستلی او هم اوریدلی شئ. دا خپرونه زموږ همکار مصطفی نصرت د افغانستان په تعلیمي موسسه کې لیکلې او جوړه کړې وه، چې ما سمیرا پرخې تاسو ته وړاندې کړه. تر بیا ښې چارې. Thank you.